پغټو سترګو بیګنا قتل نام کو نور زمون د کلی مقبره بازار ته ورسید لکه عکس د زندگی شي چې مسکې شي سماوالو زی سلې شي چې مسکې شي د لیوانه منی د زار شم نا جوړ زیم اوخ کستال سترګو زینا یو ځلی خوراشه چې دا خلک حیران پاتې شي ټول را پورې خاندي چې همزاله جانان نه راځي تا سره خایس دی نزاکت دی اداګانی دی ما سره بس دغه زندگی دا در نجار دی شي زما د زړه دردونه دومره بی دلیله نه دي چې ستا د سترګو د بڼو په ژبه نه پوهیږي مختی نیم پټ نیم دی ښکاره دی لکه سپوږمۍ چې وریځ کې پټه پټه ځینه